چې دا چې زمانه قضا شوي د سرکار کاته کې چې له دې قضا منځونو ذموار به څوک وي او دا چې د مخ نه یې د سپوږمۍ په شان رڼا راخیږي داسې سوچ کوم چې له دغه جینۍ یار به څوک وي چې دا چې د مخ نه یې د سپوږمۍ په شان رڼا راخیږي داسې سوچ کوم چې له دغه جینۍ یار به څوک وي او دوه شعرونه نور هم چې ماله یې نه راکوي زه غریب یم دا هم سب بینک کې منیجره نه ده او دې څه ویل د تعلیم تم کړی دی دا هم 18 ګریډ افسره نه ده دی ویل چې د تعلیم تم کړی دی دا هم 18 ګریډ افسره نه ده او د کلونې چل ورله هم نه ورځي هسې دروغ وایي ډاکټره نه ده او دوه شعرونه چې که څوک مې وجني او ګولۍ مې د سینې نه وځي هغه خبره کوم چې کومه مې د خولې نه وځي او ضمیره ما چې یار پرېښودی اوس دې ځان ساتمه چک لګوي چې کله مار د اجازې نه وځي او دوه درې شعرونه نور هم چې نه هغې له د شپې خوب ورځي نه ماله محبت خو لوی عذاب دی کلیواله زه غریب وم او زما د لور واده و ویلې نیم درزن بنګړي راله راواله او ستا د لاس نخره دومره سپکه نه ده ما نیم ژوند ځان لا اغستی د روماله او څو شعرونه چې زړه مې راډک دی خفه شوی یم جاړه ملک زړه مې راډک دی تورې شپې ته مې یوازې پرېږدی که سحر مړوم شریکت مې جنازه کې وکئ یارانو تاسو ځئ نشې ته مې یوازې پرېږدی نن یو تصویر دی په خپل لاس ورته تیلې وخمه دې تندر تندر حدیثې ته مې یوازې پرېږدی پرښتو تاسو رانه پاتې شئ ګناه ولیکئ پرښتو تاسو رانه پاتې شئ ګناه ولیکئ خو زال ته ځم او هغه مې خوښه ده هغې ته مې یوازې پرېږدی الله رحمان رحیم کریم دی ما به زر وبخي منافقان مزه کعبې ته مې یوازې پرېږدی او څلور شعرونه چې ما د خدای پاک سره کړي برای راست خبرې ما ترې د ژوند د ضرورت ساز او سامان غوښتی دی سوالونه دوه په یوه خبره ختمه شوله هلته جنت غواړم او دلته مې جانان غوښتی دی او شعر دی پکې چې نه کار روزګار شته نه زما سره پیسې په جیب کې د کافر لور دا تا په کم ټایم کې پیزوان غوښتی دی زوی رانه وغوښتله څوارلس د انګلیش کتابه ماشومې لور رانه په وازه خوله قرآن غوښتی دی هغه چې ما غوښته نو هغه جینۍ بل وغوښته او هغه چې ما نه غوښته هغې ضمیر خان غوښتی دی مننه مهرباني او یا نور بدنم بخلوا نخلما یا پزړه مې ټک وخل درزن درزن مې خونا هی هی مې خونا او صورت یاسین ته پسې لاس کما چا چې پرېښودی یم خیري ورته کومه هی هی کومه او یلوري د مور پشان ښایسته ده او یې دا تور انګړي زامنې پلار ته تلي دینه هی تلي دینه مننه یار ما بدشاتو نه هر چاته ډکولي ډیوې ما د ړندو په دروازو کې بلولي ډیوې مرګ ته به ټوله کیسه کومه چې په ژوند کې سو ما په تیارو پسې د ورځې ګرځولي ډیوې اوس قافلې له د سالار شپه کې پیدا کی که نه دې خلکو ولې په تلو تلو کې ماتولې ډیوې چې همیشه خپل رهبران مو په تیاره کې ساتي مونږ په جیبونو کې د دې ساتلې ډیوې چې همیشه خپل رهبران مو په تیاره کې ساتي مونږ په جیبونو کې د دې یارې ساتلې ډیوې او بسره
خپل کور کې دې نشته په تیاره کې ناست دی تا په کوم سوچ په دغه خلکو خرڅولې ډېوې ما ورته وویل چې واپس شه هغه وخت تېر دی ما ورته وویل چې واپس شه هغه وخت تېر دی زه اوس سپین ږیری یم زه اوس د بچو پلار یم او چې تا ووینم څه چل دی اوس جړا نه راځي هیبت مې نه اخلي اوس خوا دې خوا نه ګورم ته هم بچي لري په سر کې به دې ډېر سپین وي ما پسې مه راځه ته هم بچي لرې په سر کې به دې ډېر سپین وي هغې به ستا په پټه پټه جړا شک کې پروزي ما پسې مه راځه وخت تېر دی اوس څه نشي کېدی ما اوس مزل کې ډېره دنیا رستو پرېښوه زما په سترګو کې جړا له اوښکې نه دي پاتې زما وجود کې هم د درد کیسه بدله اوس زما وجود کې هم د درد کیسه بدله ده اوس دنیا مې کورې کا د عشق نه مې نفرت شوی دی اوس خو د مینې د الفاظو معنی نوره کوم په بې خدای کې د خدای په درک ورک ګرځم اوس د تیارو سینه کې سترګه د سحر لټوم اوس د سپوږمۍ سره تشبیه د جانان نه ورکوم ما په یو نوي لیونتوب کې ستا وجود بهلودو د فلسفو په کتابونو مې ویناخته دي نه په وعدو باندې یقین نه انتظار کومه اوس چې ستا نوم اورم د هغه ځای نظر پاسمه اوس تا خبر اکثر د یو سړي نه اورمه خو درمانه اوس تا خبر اکثر د یو سړي نه اورمه خو ما له خندا ورپورې راشي چې دا دی لا څه وایي چې مې په تا هم څه لیکلي دي نو بد مې کړي زه په خپل تېر عمر ستومانه یم چې دا څه وشوه ما په ځان ظلم کړی ما غټه خطا کړې د ګناه خو پرېږده په ګناه کې مې ګناه کړې ده خو یو احساس راته باسي تا ضرور کېږي چې ولې کېږي عاجز صاحب خو یو احساس راته ضرور کېږي چې ولې کېږي ما د دې هر څه نه د ژوند یوه معنی وویسته زه ستا فریب اوس په دروغو په رښتیا پوهه کړم ما ته یې اصل نکل بلکې هم تیاره و رڼا نو د حقیقت معراج خو ستا په فریبونو کې و د حقیقت معراج خو ستا په فریبونو کې و ضمیر خانه څومره نادان یم رڼا خو په تیارو کې اوسي څومره نادان یم بېقراره رڼا خو په تیارو کې اوسي ټول کائنات خو د وجود په باریکو کې پروت دی چې په خپل ذات کې سړی ورک شي نو خپل ځان ته رسي زه هم پیدا شومه چې خپل احساس ته ننوتم خو هغه حکمت چې مې په یو کتاب کې ونه موندو هغه په سوال کې نه هغه خو ستا جواب کې پروت و بسره زه اوس د بل چا شومه ما یې مه یادوه بسره زه اوس د بل چا شومه ما مه یادوه